اسلام علیکم په خیر رالی ټیسټ لورز پختون چینل ته تاسو ټول څنګه یې نن زموږ ریسیپی د مټن ریسیپی دا چې مټن کې به موږ نمکین جوړو او ښه مزیدار به جوړیږي انشاءالله تاسو به ډیره خوښه شي ریسیپی ډیره اسانه او ډیره مزیداره ریسیپی ده گوشت چې دی زموږ کومه غوښه چې دی هغه به ښه نرمه وي ښه مزیداره به وي او ټیسټ کې به هم ډیره ښایسته وي نو راځئ چې سٹارٹ کو ریسیپی که تاسو په دې چینل باندې نوی یې نو چینل سبسکرایب کړئ او که ویډیو مې خوښه شي نو ویډیو لایک کړئ دلته ما دا غوښه اخیستې ده 2 کیلو او ټوله ما غټه کټ کړې ده او چې کومه هم غوښه ده تقریبا ټوله مچھلی غوښه ده تاسو او چې کومه هم تاسو اخیستی شي هغه تاسو والی دلته چې دی ما یو پیاز واغستې و داسې غټ غټ مې کټ کړی دی بس په 4 او 5 حصو مې صرف تقسیم کړی دی او دلته چې دی یو 3 سلیر نیمبو به موږ ایډ کوو د هغې جوس به موږ پکې واچوو چې د دې کې د تروشي چې ده دا لږ زیاته ده اوس دلته چې دی ما یو ورکوټي چمچه تور مرچکی پکې واچولو او نیمه چمچه چې دی هغه سپین مرچکی مې پکې واچولو او دا دې کې ما شنه مرچکی هم واچولو او یو ګیلاس اوبه مې پکې واچولې که تاسو سره سپین مرچکی نه وي نو تاسو سکیپ کولی هم شي پرېږدلی هم شي دلته لږ شانتې سرکه به ایډ کړو او داسې یو چمچه مالګه به ایډ کړو ډېره زیاته نه دا به موږ بند کړو په پریشر کوکر کې او فلیم چې دی ګیس چې دی هغه چې میډیم وي تقریبا 13-14 منټ یا داسې 12 منټ لپاره که نه د دې نه پس چې دی تاسو به چیک کوئ دلته زما غوښه چې دا ما چې کومه په ایښې وه هغه ښه مزیداره نرمې شوې ده چې بالکل تاسو دلته وګورئ چې لاس کې همدغسې ماتیږي او که تاسو چیک کوئ تاسو پسته شوې نه وي غوښه نو تاسو لږ شانتې بیا پریشر ورکړئ چې دا ښه مزیداره نرمه شي چې غوښه څومره مزیداره نرمه شي دومره د دې ټیسټ چې دی هغه ډېر زیات وي اوس دلته چې دی کوم هم یخنی ده پکې ده به موږ پکې اوچکو او داسې نیم کپ چې دی ما غوړي پکې ایډ کړلو او هغه غوړي چې دی هغه سټیپ په ویډیو کې رانلو سکیپ شولو نو تاسو نیم کپ غوړي هم ایډ کړئ دلته چې دی بس لږ شانتې یخنی پاتې شول او غوړي پرې راوتي نو بس ما ګیس بند کړلو او دلته تاسو وګورئ چې داسې مزیدار شانتې مټن چې دی هغه تیار شو او ډیر په اسانه طریقه چې بالکل محنت یې نو واغستلو په دې ګرمۍ کې چې څومره انسان ځان دپاره کوکینګ د اسانولی شي هغه د ارزانۍ چې اسان هم وي او ټیسټ کې هم مزیدار وي تاسو ته یو ځل بیا ریمایندر در کوم که چرته تاسو په دې چینل باندې نوی یې نو تاسو د چینل سبسکرایب کوئ ویډیو مې که خوښه شوې ویډیو لایک کوئ مخکې خپل فرینډ سره شیر کوئ اوس ماته د بلې ویډیو پورې اجازت راکړئ او که تاسو چرته په فرمایش باندې ویډیو جوړول غواړئ چې تاسو لپاره جوړه کوم نو ماته کمنټ سیکشن کې ووایئ. تھینک یو سو مچ فار واچنګ. الله حافظ.